السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ کې نن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو دی خیر سره په دې مقام یو په کیم سره مدرسې سره جامع عثمانیه نه مخکې د کلی طرف ته د روټ شلوړ د دلته کې دو یو غوی مو دغه ده ماشاءالله الحمدلله د قربونې د پوره خوستو دی خیر سره تاسو کتل شي ماشاءالله ریټونه تقریبا دی پیرا په دې 2020 کال کې د قربانې د زناور ډېر های ریټونه دي بس وی راغلی یو دغه د قربانې لپاره دو مو واخستو الحمدلله الله پاک دې د قربانې مو یو په خپل در کې قبول او منظور کړي تاسې وګورئ چې لګه حاجی بس دغه دی الحمدلله فاینلی سودا وشوله او دا تقریبا چیری ټیم دته وشیم تقریبا مشته دو په 1,22,000 روپے کې دو پریوتو چونکه لگا مول ډیر ګرون شوی دی نو بس ماشاءالله جی الحمدلله شو وګرځیدو په منډیو کې خو اخیری کې اسمات مو پدیزه کې او دو غویم واخستو 1,00,000 تقریبا 22,000 کې وو شو دې نه کریا په باندې اکسترا تر کلی پورې په دا ډټسن کې وړي 1200 روپے کریا خري دې کېم نه تر کلی پورې دا خپل دا یو بل دی او دا یې نه دو مخامخ چې کوم نه دی کلی طرف ته روډ دی مخامخ دا دی پلا دو دې سبزی او دو کېبن وغیرہ بس الله پاک دې موږ د قربانی په خپل در کې قبول او منظور کړي دا موږ خپل ځوان ته بس هغه د پوره واخستو قربانۍ د پوره کوم ځای کې دی ګوړی هلکه ګوړی چېرته دی نو دا تا چېرته بوځې افتابا څنګه چل ورونه خو نه کوي ماسی نه ورونه خو نه کوي تاسو یې ده کم دي دا خو دې کلیوالا دی نو گزاره خو کوه که نه نو بس دی بیراجی دی قربانی چی کم سیزن ده غویان زناور پا که دیر گران دی یو نیم لک و یو لک شپیت زرا تر دو لک خوری سر راسی آقا بیده سیوی چی ایسو پوری وی چی ایسی زیادی وی آوه ایسی وی نو آقای بانده بیدم راقا نگردی جی و بارال این چاس کسمات کی وی الله پاک دې ټول قربانۍ قبولې منظوري کړي په خپل دار کې اختر روان دی موږ یې طرف نه ټولو کتونکو ته څوک چې موږ یې د نیټورک پورې موږ یې طرف نه اډوانس کې عید مبارک موږ خو کیدای شي چې خولۍ ریسته شي او نن چې کوم دی د حاج ریسته ټولو حاجیانو صاحبانو ته کلي نه خو څوک نه دي لاړې نورې دنیا نه خو لو کلي عربو خلک هغه حاج کړی نو بس پسوکې اورون دوستان په کې وي موږ د نیټورک والا نو هغه ټولو ته حاج مبارک عید مبارک د لوی اختر خوشي ټولو ته مبارک شه او بس دې ډټسن ته یاچو جي تقریبا 1200-1300 روپۍ دې هم رینټ اخلي تر کلي پورې استاد جي بره مضبوط وتړه دو دیر ڈپ تیزہ کرو گوری جی بیا ایزی گوڑی تو اوکی جی لگا اوپو خاتو آپتابا اور دے صحیح ہوتا ڑا اپسو وشو ترور جا
1:22 Amin. نو بس دلته چې دی کېم نه راوځي دی سایډ سایډ ته دی منډای نه سایډ سایډ ته دی دلته کې دو لکه ویلوړ دی دو سکی غویون ویلوړ دی قربونې دی پوره دی خرسي او په منډای کې کا خلی نو منډای کې به بیا خپل اکسترا چې کوم نه نو ټیکس به ویر کوي تقریبا 1500 روپیا اغا ته نه ټیکس اخلي دی په منډای کې وله لکه پارچه ته کټ کوي ته څه کوي د چال کو شي حال د پورته پروکار او هغه ته وای دا دا ته وای دا دنا کم کې وته مخکې بل جوړ لري چې څه خوراک ورته راوړو ها دا لګ بده سره وي بس شو ته کینی ورته شو ته شو ته مګي ما یو ته کینی مو شي شاته دې شي بس خل بس کا وخت آبا ایمبولنس پکې رولو مخکې چې کوم نه کلی طرف ته روډ دی او د دې په لون دي چې سین او د پابه او طرف ته او بس دا غلې دا وای چې کوم نه لوټ شو په دا ګوډي کې هر شی ګرون دی کدی ګډ دی ته پوسو کو نو ګډ 35000 40000 وړی کې ګډ اخلي 30000 تر دې پوری چې ورغومې کدار ته خلی نو 30000 نه کام نشته دی ویل چې د اختر سیزن دی او دا خلک دا سوچ کوي چې کنه بس دا موکا ده نو په دې کې چې کوم نه نو عام روټین کې چې کوم نه که ورغومې خلی نو 1500 پورې تا ته میلاویږي چونکې دا د اختر سیزن دی نو دی بیا ریټونه اسمان ته وخیږي نو بیا به په 25000 اخلي ویل چې اختر سیزن وي کنه اما دنیا دی وینی سلام وکا مسافر ہوتا اختر مبارکی ہوگا دور ما شوتا گینو ممکی کینا پرنٹ پرنٹ کینا شوتا سے کہ لاتا ما تا بدیر کی پرنٹ کی کینا ہم دوا بنا تا کے دوا رسکنا حاجی بس روان یو دی خیر اس رخپل گوڑی طرف تا او بس دا غویم په ډټسن کې لوټ کلو دا غل لوړ جی یا حکومت دا ډټسن دې موږ یې سریفانی کړی ای کی مو لوټ کو مو بس دا غل دی ګوڑی ته خیلی مو یا پسې دا کوي شو مو یا سره اوسه ویډیو ګوره کمپلیټ نو پرویز لالا دغه د موسره نوسته مو یې روان شو ګوره مخ کې ووته او الحمدلله تاسو وکړو په دې ویډیو کې ماشاءالله لکه پکې ماتم شمیلو شو غویم لکه صحیح ده پرویز به دې متعلق څه وایي پرویز څنګه بس موږ وګورو خیستې ګلو منډه مو وکړتي او قیمتونه راځي دی بکه اول ټول ته دوا سلام او سلام نو بعد روغ جوړ خوشاله اوسه او دني دیپل دې سایډونو کې ویلوړ دي خدای ډیر ګران یې یا ته ورته لا کاختارم برکشه ایڈوانس وکي او بس الله مرو جوړ لرا او غوړن ګرون دی 170 175 180 نه غنه کم نشته دی یلم نه کم نشته اخري بالکل او دا به ډیر شو شو لکا الله دې قبول منځو امين او بل خبر نه چې مو پکې وې چې ګډون دم رګرون دی 35 40 نه بس دینه دا غوړن سوره او دا وړو وړو دی او نن سبا لا کټول خلک سی اخري کنه او هر سړی کچا مولا اخري بس بخار زون دی کلی طرف ته روان شو بس دغه نه خو ګرمي لکه شته دی بیګم سم ډیر لکه د سوي چې بارون ډیر تی شو او شپې هغه په واجه له غونډه کې دوه نن ریس گزاراو غو سټیل لکه د سې دی چې دوه جولای میاشتا او لکه میر خپل تو لکه زون شي میر او بارال بو یتو سپه کې دا شورت غونډه کې کلیپ زکو کو چې نن مو یې ریس بیا کدي نه بار وا راغلی و دی قربونه هغه دی پورا غوایه دی پورا الحمدلله فاینلی بس مو ته میلو شو او بس الله پاک ته چې چا قربانې دي ټولې قربانې دي الله پاک په خپل در کې قبول او منظور کړي امين او الله پاک دې اختر په مو باندې په خیر خیریت سره په خوشی سره تیریږي الله دې بګي خیر وکړي امين ثم امين دا اوس مو یا ماجر بازار ته ورسېدو وړې رښتنه کیم بازار ته
دا بسکټ نه وته دي دوسه شر وته دي ها ورونو تر وته دي دا دی ویلوړ خلاص خلاص دا جی ماجر بازار تو سپکې لیر لیر کې باځې ټیم کې مو یو ځکه ریکارډینګ وکړو چې بسکټ وګوره بسکټ وګوره وای کړي نه اوټ سایډ وګوره دا پنن ریز دی پوره دا بیکری جوړه ده ها بار لیر تر وتی دي دې کړي اخترونه وی د غسې دی وطن اخترونه وی د غسې سیرو ولا دا وره چې دا سیرې بار لګولې دي جړندونه کپڑے وغیرہ فروټو اسې پرمیزه یې وایم ته وایم ګوره وړی کی اختر کی او په دې اختر کی ګوره دې کی رش زیات دی وړی کی هغه پابندی وکنه دا ګوره ویلوړ دی نه نو یو ته نرو وسو بس زلزه کلی نه دغه راووت روان یو کلی طرف ته سو دماغ کې چې کوم نه پمپ پروسی ټیوبل شي خونه کلی سره واز دا مخ کې ګوډي کې افتاب شان اوسته او په دا ډټسن کې چې کوم نه نو دغه د قربونه غویم لوټ کړ د کدي طرف ته روان یو شوته پسې او ان شاء الله لاس پینځه لاس مینټه کې وو ا دې زنا به کدي تر اوسه دي خیر اوسه په لیر لیر دا شورت شورت کلیپ ریکارډینګ کوم و یو چې زاتو سي مو یو نتورک ګوره چې سنا سه ویډیو ده د بګی پیښو هندوکان دي سره پوز دغه روانیو پرویز دادا دا پکی سوزی نو دا گوڑی ری ماتی جاو دو پا دو دا گو پرویزا ایسی پاکی باز باید دوا تا خیل نده کنا یال دا خیل دی ها باید دوا تا خیل نده سی آو آو روانیو بار دیر تیز هوا لگیدا
شاکوټ کړی تا دغه د انټری مو شوی دا اوراونی مخکې به مو د کړی مقبره مروسی د کوټی کلان کړی کومه مقبره چې په شاکوټ کړی کی دا او دغه د مخکې د یونین کونسل روسی روسی به چې کومه نو مقبره ده پرویز لاله کنه اختر کې به د 100 روپیات وی ما زه هم سرپېټ ته شي بس مشه شي کنه دو یونین کونسل له جیو بس دي زنه مو یا د مقبره سٹورټ شوی مو دي کوټلی ګلان کړي نو بس په جامه مقبره ټول چې سمره مو فوت شي خلک دي الله پاک دی او بش کی کوم چې اوس دی پیرا ای مو یا سره په دې اختر کې نشته تیر اختر کی او په دې اختر کې نشته الله پاک دې غټول وبښي دا یعنی چې د دوا طلبګار خلق دي دا چې څومره وفات شوی دي په دې مقبره کې نو تاسو مرته دوا کوي څوک چې دا ویډیو کلیپ ګوره دې دې مغفرت دې بره الله پاک دې غټول وبښي امين ثم امين او باز غلون دې کله وطن دې زنا ویو ګره دې زنا ډېر خوستا ویو زکه دې دل شي چې دوی دوکا پس مخ کې اوپن د کولو ده نو ټول طرف ته دوی لوکا دې دل شي او بیګای شپې ډېر تیز باران هم شوی نه هغه په وجه دې روټ ته چې کوم نه نو خوري او دو کوړی ګټي وغیرہ دور غري دي اپنا خان په کې روان ده دغه پزل غپور مقبره ته روسی ډېری واقعي کله ور سره دروي او مقبره پورې روشي هلته کې خپل چې کومه مرحومه والده محترمه ده خپلې مور ته چې کوم نن دوا وکړي مقبره ته لاړ شي واقعي وشي او دوا ته پکې لاړ شي دلان دې خوړ د ټیم نه بغیر دی ګزارا نه کی څه وکړو ته خبرې کوي او ځاسې کوم غو نه نوستي ها ته خبرې کوي وګړه او دی ورته جوړې 122000 ته پیلا اور رسیدا اوس به کولای جوړ کی ها سره دمر ګرون شو پاکستان کی یو لک دوی زرا سمند 22000 مونی چې کوم ده یو وات ویلاش په سره ګولډ دمر ګرون شو پیلا زنه زنه خبرم اوریش که نکاری منی نو خورم مکنه سایمی پیلا زنه منی میده خبر اوریش که کاری نو خورم مکنه دنگروگا ایچه کاری نو خورم مکنه آه کاری نو خوری سا بودی مرحوم آلم بابا بریج اول بودی دا غیر روانی و کبی طرف دا بگا داتسان با باتی شوی آه لرودو کنه ټول سیټ بدی پورای ها اته سی ای جی کنه کولی نو غوړی دا سم دا زار می اورو دا شې خلینو ها دې کولی نو غوړم ملنګي غوړم ملنګي غوړم نشتا کنه ګور دنیا کې ډیر خلک دغه سي شتا هو وښه کنه ای شی لو لچ نه کوي دا وګړه بیګا چې کوم بارون شوی نه دی روټ پوزیشن وګړه چې سمرا کاچری ماچری روټ ته راوړي دي چونکه پروپر نه لسی سیستم نشته په دې روټ کې نه دا غلې دې خیره صدا غلې مالبی ورته دې پلا راوړی دې دي ویني ها دې روټ ته وګورې چې دا ګان راغله بارون په واجا خشتي کوړی روان دي مړه
ته یی کنه سره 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 کوم ها سره ته یی کنه پرابلم دې سړی کنه ته کیدې شینوس ویخه پروی دا عین یو ټر کی ویلوډ دی دو وړه د اختر په دې سیزن کې په دې اډا کې په دې ودونو ګیر چوپره ټول نوست وی اوس به چی غوي دی نه چې غویانو ګوري اجرون ورور چی غوي نه په هوټل کې ویلوډ دی پوس او دا غلې اډا جی را ورسېنو کلی ته ورسره افتاب شاه جی کوم نه کنټرول کړی درو ساده کپدی پاروکا کوشه و دو موشمون چې کلم خو یروشی په دې اډا کې په انتظار نو سوی او ټول ورته چی دی وای جی رولو وایانو ته چی دی وای جی رولو رولو دین اوس دغه خیرات لګیا دی ها هر ګردون حالا دې په دې په راسه په دغه لاند روشا زبردست موسم ده او شروع ده بس چاونه که چه سالور بجی تیم ده مازدیگاره بس کلی تا دقا در او رسیده ننا ده جمعرات ریز ده 30 جولای 2020 ده تاریخ ده پرویز داری جی تنه رست و رستو ما که نده تا یه ایز رسا بس دقا ده جی اب تبشا لین دنگو کو خیر در اوڑی سیدو مرکی سازا آج دوار دو سوڑا واقع آج الحمدللہ ما شاء اللہ جی بس او پیسی ویر کی کنو کود دادا دے پل زیتا مراور سوڑا آپ لے اوڑا واقع ورطا دا کوٹی وار لری کا نو دو صحیح اپ ته بده نه بیا پارٹی کی منډا واره ستړي شو بس جی ماشاءالله دغه دی وګوره جی دوه ککې نو ست په دې زنګوي کې زول ستړي شو ستړي اغه ستومونی په دې ټول کې وګوسی په غوړونو پس نه نو ګرځو ستړي شو او نو بس دغه دی را ورسېدو الحمدلله او بس دغه دی و مو تړلو ان شاء الله سبا ته خو کېدای شي موږ اختر نه ویلې چې حکومت جوړې هفتې ریز اعلان کړی خو بهرحال د هفتې په ریز به انشاءالله د قربانۍ ریز وي د لوی اختر ستر اختر ټولو کتونکو ته اخري کې یو ځلې بیا مو یا مبارکي پیش کوو د لوی اختر زموږ د طرف نه ټول چې څومره د ویډیو ګورې زموږ کلیوالامو سفرونه خویندې ټولو ته عید مبارک د لوی اختر خوشي ډېره ډېره مبارک شه قربانۍ مو مبارک شه چا چا چې قربانۍ نیولې دي او ماشاءالله جی بس مو یو خو دغه نصیبه وه د قربانۍ دغه غویه مو راوستو ابتابشاه یې دغه د اخري خدمت کوي خوراکه ورته واچوله اوبه یې ورته کې شوې الله پاک دې دته هم ډېر ډېر اجر ورکړي ټولو ته اختر مبارک شه تو ته لږ ابتابشاه لږ په تندي ورته لاس څه په ماده نه ودی ما چې ټولو ته اختر مبارک وي کته وکړه چاته دروج به دیر کی مړه لاس ته وښورو ها دا ټولو موږ په وړاندې لاس وښورو ته پکې څه یې مبارکي کوي والا مرغ جوړ لرج باندې والا دې نور خیر پیش کی امين بچي چا دې بیر اج غا کړې ولکا یا جا غا کنه دو فلم مخې دې بچا کوي امي ټول چا نه غونه شو بس نو بس خو دې ټول لکه بغا کی بس سره پاره بولا اجو کو دې پیرا
بس بار الجی بس مویا دا ویڈیو وکله امید ساتم چې دا کلیپ به در باندې شله گیدلې وی مویا دا خبرې اترې دا غاب شپ نو بس خیر سبوته وینځم ها پاسر کو باندې نو سرویس کوي وی کمپاوند صحیح وی کړه پاسپورت ته دوا سلام په دې موقع باندې موجه اجازه ته غوړو الله مروغ جورج وندیلرا عيد مبارک ټو اول افلام بس نیوی کلیپ سبا خیر سا بیا زیری جو تراغی پوری اجازات خدم اللہ حافظ اللہ پامان ماشاءاللہ جی دی 2020 چی کم دی قربانه سیزن ده دی قربانه اختر ده آغی دی پارا موش دغا ده بندوباس و که اخپل دی قربانه غایه دغا ده را موستو و دا تقریبا 1,22,000 1,22,000 روپه که پا منده که حال تا موشت میلاو شد 2,000 تقریبا پا دی کرهی و دی خوراکی مانه نو تقریبا 1,24,000 که دا موجوده تیم که موشت پریوات و الله پاکت دا قربانی مویا قبول و منظوره که آمین.